په دې ویډیو کې موږ خبره کوو د کريمر رول باره کې. کريمر رول استعمالیږي د سایملټینیسلی چې کوم لینیر ایکویشن دي د هغې لپاره. د دې لپاره یو مست کنډیشن دا دی چې کوم سایملټینیسلی لینیر ایکویشن دي په هغې کې ضروري دی چې څومره نمبر اف ایکویشنز دي دومره موږ سره نمبر اف ویریبل پکار دي. اوس ایکویشن او ویریبل څه مطلب؟ دلته تاسو وګورئ دلته موږ سره یو ایکویشن دا دی دویم دا دی. دې کې څومره ویریبل موږ معلومو اننون پکې څو دي x او y پکې اننون دي چې دا موږ ته لا معلوم نه دي. دا موږ معلومو x y او موږ سره ټوټل دا څو دي 2 ټوټل ایکویشن څو دي 2. نو په دې کیس کې موږ بیا کريمر رول اپلای کوو. کريمر رول په څه طریقه باندې تاسو x او y معلومي هغه تاسو یوزینګ ډیټرمینټس d موږ سره یو ډیټرمینټس دی بیا dx and dy دا درېونه ډیټرمینټس موږ سره او د دې په ذریعہ باندې موږ x and y فایند کوو. اوس په داسې فایند کوو نو دی باندې موږ ډایرکټ ایکسرسایز کې کوېسچنز کوو. په هغې کې به تاسو په دې خبره پوه شئ چې کريمر رول څنګه میټرکس یوز کوي او ډیټرمینټ یوز کوي او x او y ویلیو فایند کوي. لیټس سپوز دا موږ سره ایکویشن دی کوېسچن نمبر 2 ایکسرسایز 1.6 کې موږ به میټرکس فارم ولیکو. سټپ 1 به سره نه به میټرکس فارم کې دا ولیکو. میټرکس فارم کې لیکو تاسو ما خبره کړو چې دلته کوفیشنټ سره 1 دلته سړي -2 دلته کوفیشنټ سره 2 دلته کوفیشنټ سره -1 او ورسره به x and y ولیکو. صحیح شو؟ بیا دا سره برابر دی دا سایډ 5 and 6. ها اوس په دې ته میټرکس a y دې ته x y دې ته b y نو میټرکس a موږ سره برابر راځي 1 -2 2 -1. صحیح شو؟ نو بیا به دا ډیټرمینټ موږ چیک کوو. ډیټرمینټ به څنګه فایند کوو؟ دا او دا به ملټیپلای کوو 1 ملټیپلای -1 فارمولې والا ماینس بیا 2 ملټیپلای -2 2 ملټیپلای -2 موږ سره راځي -1 دا ماینس په خپل ځای راځي 2 ضرب 2 -4 ځکه چې د سره پلس دی د سره ماینس دی نو 2 ضرب -2 -4 راځي -1 ماینس ضرب ماینس پلس 4 دې نه سره راځي موږ سره 3 نو a ډیټرمینټ موږ سره 3 راځي. نو دا موږ سره 0 راغلی ځکه اوس به موږ مخکې ځو دا کوېسچن به مخکې که چېرته موږ سره دا 0 راغلی موږ به دې ځای کې سټاپ کړی موږ به ویلی چې سلیوشن ډز ناټ ایکزیسټ. اوس دا موږ سره 0 راغلی موږ به وایو سلیوشن ایکزیسټ. نو اوس موږ سلیوشن ګورو د x او y به ویلیو موږ ګورو. صحیح شوه؟ ښه دویم سټپ اوس دا دی چې موږ به دوه میټرکس سازو. دوه میټرکس کوم میټرکس؟ یو به a میټرکس سازو. صحیح شوه؟ او یو به a y میټرکس سازو. یو به ax چې کله موږ د هغې نه x معلومو او a y چې دې میټرکس نه موږ د y ویلیو معلومو. اوس به ax څنګه دا دواړه میټرکس به موږ څنګه فایند کوو؟ نو موږ به یو میټرکس ولیکو ax which is equals to دې ته وګورئ 1 2 -2 -1 ax لپاره به موږ داسې چلو کوو چې دا موږ سره کوم کالم دی دا لومبی کالم هغه به ریپلیس کړو په چا؟ په ده باندې. موږ ولیکو 5 and 6. صحیح شوه؟ او دا -2 -1 به په خپل ځای ولیکو. صحیح شوه؟ دا په شان به موږ میټرکس a y څنګه سازو؟ اوس به موږ دا په خپل ځای پرېږدو 1 and 2 دا به راولو او په دې ځای ریپلیس کړو. موږ سره څه راشي 5 and 6. دا موږ سره دوه میټرکس ساز شو. اوس به موږ د دې دواړو ډیټرمینټ فایند کوو. صحیح شوه؟ د ډیټرمینټ به څه راشي 5 ملټیپلای -1 نو -5 فارمولې والا ماینس یو ماینس دا نو پلس شو او چې دونې 12 د دې نه موږ سره راغلی 7 موږ سره ax ډیټرمینټ راغلی 7. صحیح شوه؟ ها ay ډیټرمینټ سره برابر دی 6 इंची منفي 5 دونې 10 موږ سره راغلی -4 ay ډیټرمینټ موږ سره راغلی -4. اوس ګورئ موږ سره چې کله د x ویلیو فایند کوو موږ به ax ډیټرمینټ ډیوایډډ بای a ډیټرمینټ. صحیح شوه؟ او چې کله د y ویلیو فایند کوو موږ بیا لیکو ay ډیټرمینټ ډیوایډډ بای a ډیټرمینټ. ښه اوس په دې کې موږ سمپل ویلیو پوټ کوو. نو موږ سره ax راغلی 7 a د څه برابر دی 3 نو موږ سره x د څه برابر شو 7/3 دا موږ سره د x ویلیو راغلی. اوس د y ویلیو د څه برابر دی ay د څه برابر دی -4 a د څه برابر دی a ډیټرمینټ موږ سره 3 موږ سره څه راشي -4/3 دې دا مطلب چې y is equals to -4/3 دا موږ سره ویلیو راغلی د y. x موږ سره 7/3 راغلی او y موږ سره -4/3 راغلی. بیا کوېسچن نمبر 2
بیا موږ سره کوېسچن نمبر 2 دی. په دې کې به موږ لومبې سټپ 1 کې میټرکس فارم کې دا ولیکو. موږ سره چې کوفیشنټ به ولیکو 4 3 1 and minus 2 x and y is equals to minus 2 and 5. بیا به دې میټرکس ته میټرکس A ووایو 4 3 1 and minus 2. بیا به دې ډیټرمنټس فایند کوو. سمپل چې کوم ډیټرمنټس فارموله ده 4 minus 2 فارموله ده minus او 1 multiply 3 نو دا موږ سره شي minus 8 and minus 3 نو موږ سره شي minus 11. نو موږ سره A ډیټرمنټ راغلی minus 11 which is not equal to 0. نو موږ ویلی شو چې د دې سولوشن ایگزیسټ کیږي. بیا به موږ سټپ 2 کې وکړو چې AX میټرکس او AY میټرکس به فایند کوو. نو موږ سره به AX میټرکس برابر شي دا لومړی کالم به ریپلیس کوو په دې -2 and 5 باندې. -2 and 5 او 3 او -2 به په خپل ځای ولیکو. دا موږ په میټرکس A کې به دا چینجز کوو. نو موږ به د AX والا ډیټرمنټس فایند کوو. موږ سره به د دې ډیټرمنټس راشي +4 -15 نو موږ سره راشي -11. AX موږ سره راغلی -11. ډیټرمنټ اف AX is equals to -11. بیا موږ د AY لپاره ډیټرمنټس فایند کوو. بیا به AY میټرکس لیکو. نو AY میټرکس په موږ دا وکړو چې سیکنډ چې کوم کالم دی 3 -2 والا هغه به ریپلیس کوو په -2 and 5 باندې. دا به راشي -2 and 5. اوس به موږ د ډیټرمنټس فایند کوو. 4 multiply 5 ماینس فارمولې والا او بیا 1 multiply -2 موږ سره راشي 20 plus 2 which is equals to 22. نو موږ سره AY ډیټرمنټ راغلی 22. سټپ نمبر 3 کې به اوس دا کوو چې x او y به فایند کوو. نو x موږ سره برابر دی د ډیټرمنټ اف AX divided by determinant of A. په دې کې موږ سمپل ویلیو پټس کوو. موږ سره راغلی -11 divided by -11. موږ سره دې انسر راشي 1 ځکه چې ماینس ماینس کیسل شو 11 کې 11. موږ سره x راغلی 1. دا شان د y لپاره AY divided by A. موږ سره راشي د دې نه موږ سره AY راغلی 22 divided by -11. موږ سره د انسر راشي 11 2 راغلی او y is equal to -2 موږ سره راشي. x is equal to 1 and y is equal to -2. بیا په کوېسچن نمبر 2 کې پارت نمبر 3 بیا دا موږ میټرکس فارم کې ولیکو 5 7 3 and 1 xy is equals to 3 and 5. دغه موږ د 5 7 3 1 ته میټرکس A وایو. میټرکس A موږ سره برابر 5 7 3 and 1. اوس پر دې ډیټرمنټ فایند 5 गुण 5 माइनस 3 7 موږ سره د دې ډیټرمنټ راشي 5 منفي 21 د مسره راشي موږ سره 14 माइनस 16 به د مسره راشي. ا ډیټرمنټ موږ سره پام شو او دا موږ سره 0 برابر راغلی نو موږ دا په سال کولای شو. کله چې موږ سره 0 برابر راغلی په دې ځای موږ کوېسچن سټاپ کړی. اوس موږ میټرکس AX فایند کوو. په هغه کې موږ لومړی کالم ریپلیس کوو په 3 and 5 باندې. 3 and 5 7 1 به خپل ځای ولیکو. اوس په دې ډیټرمنټ فایند کوو. اوس په دې ډیټرمنټ راشي 3 multiply 1 3 ماینس فارمولې والا ماینس او 5 7 35 د دې موږ سره راشي -32. موږ سره AX ډیټرمنټ راغلی -32. بیا به AY میټرکس فایند کوو. موږ سره برابر دی. اوس په دا فرست کالم ولیکو as it is او سیکنډ کالم ریپلیس کوو په 3 and 5 باندې. بیا به دې ډیټرمنټ موږ فایند کوو. 5 multiply 5 or minus 9 موږ سره 16 راغلی. AX determined which is equals to 16. اوس به موږ د x and y لپاره ویلیو به دا پای کې پټ کوو. موږ سره x او y راشي. نو x is equals to موږ سره برابر د AX divided by AY. x is equals to AX divided by A. موږ سمپل ویلیو پټ کوو -32 divided by 16 which is equals to
ماينس ماينس كده تجي लेकिन 16 नंबर this next one से राशि 2 बराबर عشان y من से राशि the ay divided by a which is equals to 16 divided by minus 16 دلتا نمونږ سره راشي y is equal to minus 1 موږ سره x او y دواړه فایند شو x موږ سره راغلی 2 او y موږ سره راغلی minus 1 موږ سره سولوشن سیټ سره راشي 2 and minus 1